السلام علیکم لیدونکو د ژوندون تلویزیون نن د دې سات تازه خبرونو تاسو ته رسېږي مشهیزه توفیق زاخیل عالم د ریاست الوزراره دفتر رئیس ډاکټر مل عبدالواصید د قانونو په برخه کې د ترکی د یو شمېر خصوصي شرکتونو لمسيلونو او د استانبول په انتون لا استادانو سره لیدنه کړې د یادو شرکتونو مسولینو ویل چې افغانستان او ترکیه وګړيو تاريخي اړیکل لري او زیاته کړي د چيليوالدي د افغانستان د قانونو د تحقیق پر لټن او استغراق په برخه کې پنګونه وکړي ورته مهال ډاکټر مل عبدالواصید افغانستان لکه خلقو سره د ترکی د مورستو په مننې سره راغلو ترکی پنګوالو او استادانو د اسلامی امارات له لوري د هر ورځ همکاري ډاډ ورکړې ده د ریاست الوزرا سیاسی مرستال مولوی عبدکبیر په کابل کې د افغان او یو شمېر بهراني او سوداګرو په انګوانو سره د سوداګری سپه واستون کانفرنس کې ویل چې اسلامی امارات هڅه کوي د افغانستان او سیمه یوه دونو اړیکې په سود اقتصادي او سوداګری زو همکاري او واستواري او پر راخ کړي مولوی عبدکبیر لګونډی وه وادونو غوښتي چې د افغان سوداګرو پر وړاندې رامنځته شي خوندونه لمنځه یوسي ځکه افغان پنګوالو ته د ستونزې رامنځته کول د لارو بندول او په قانون نه ډول د مالیات او لوړول به د افغانستان او ګونډی وه وادونو ترمنځ اقتصادي همکاري او اړیکې زیانونه نکړي ملي دفاع وزارت وایي چې د 215 البادر قولي وردو 15 مرهدي لې واکي د تخنیکي اميرات د مسولين لولوري لزګونه نظامی وسایل ترمیم او ګټیاخستنې تسپارل شي وي دي د یاد وزارت په وینا په دې نظامی وسایتو کې 350 ټانګونه درې امبولانسونه او 28 ارادي انټرنیشنل موټر شامل دي د اسلامي امارات پراته کاره د ملي دفاع وزارت لولوري په زیات اندازه په وسیل ترمیم او ګټیاخستنې تسپارل شي وي دي د مالی وزارت وایي چې د روان څوار لس او درېل مريس کال په تیر وشوغه مېشتو چې د هيرات فراني مروز او نګرهار ولایتونو په ګمرکوونو کې سلور سو سلور, سلور ته ټانا او و سو سلور نه کیلوګرامه قاچاقي مال غنیول شوی دا یا وزارت په پا یو خبر پانه کې ویل دي چې قاچاقهونکو غختل دا مال په پټه پرته د محصول لور کول او افغانستان ته ولګدوي دا په داسې حال کې ده چې افغانستان ته د هر ډول مالګي واردول مڼه اعلان شي ویدي ادلې وزارت دوی خبرپاڼې په خبراورو سره ویلي په غوور میدان ورډګ او تخار لوګر نورستان باندې دغېس او پنچیر ولایتونو کې سلور دځاره وتل لس جری بزمکای غصب شوی چې له تثبیت او ورزاوني ورستې بیرته مسترده شویده خبرپاڼه زیاته کړه چې تیر میاش کې ترټولو زیاته راګرځول شي وې زمکه په میدان ورده ولایت کې چې سوار نظر اوسه او شپږ سلوي خجری بزمکه په کې شامل دا. دا وی ده د ادلي وزارت وایي چې د هیواد په ټولو ولایتونو کې د امارتي زمکو د برسې تثبیت او استرداد بهر دوام لري او ورسته بهرنه خبر موبیا دا چې د بخښنې نړیوال سازمان د پښتنجغورنې پر غورزنګ یا پی ٹی ایم د پاکستان د حکومت له لوري باندې اساسي حقوق او د سازمانونو او اصولې زغوندو ازادۍ توسپکابه بللې ده یا چې سازمان ویلي د پښتنجغورنې غورزنګ منه اعلانول او د تروریزم ضد قوانینو څخه په استفادې په دې هیواد کې د لګاکې او اړوند سولې زو فالانو متارضینو په نخښ کول د ټولنو او اصولې زغوندو ازادۍ او حقوقو توسپکابه ده د پاکستان حکومت د تیری اکشن به پورز د پښتون غورني غورزنګ د یو غیر قانوني سازمان په توګه اعلان کړ او فعالیت یې ورته مننه کړه دي لیدونکو د ژوندون تلویزیون نه د دې سات تازه ورستي خبرونه هم دوه مرو تر بیا مولا عمل شي